بسم اللہ الرحمن الرحیم دما گرانو قدر منو خاص کر دی فیس بک ملګرو چې سره مسلمان دي خبر دي دبئی دي کا امریکا دي کا پاکستان دي چې سره دی موږ ملګری دي او موږ پسند کوي زه عظیم پیلے په خپل باندې تاسو ته مخاطب یم موږ د تاسو ته خوشخبری اعلان کوو دا 2019 کال کې چې کوم دی موږ ایف امیډیټ ارجیدان وو ا دې ایف امیډیټ نه فارغ شوی دی او ان شاء الله دا یو چینل موږ جوړ کړی دا انجم پروڈکشن دس چینل نہ بتا تو ان شاء اللہ موږ رنگ رنگ پروگرام نہ کہو ان شاء اللہ دی پیلے اجرے پروگرام بھائی بچے اخ پروگرام کی بمبو سرا جدے انجم صاحب پخ پلا بندی بھائی مسرا اسرا وسیم آر جی بھائی اور پیلے خان بہ پخ پلا اسد اللہ مروت بھائی مسرا ناشتہ نو ان شاء اللہ موږ بدا کوشش چې حکومت تاسو مایوسی دا ختم او کوشش وکړو حالات مو بدا کولی چې کوم خلک کوم خپه دي او موږ آواز نه اړوي ان شاء الله فیس بک په ذریعے سره بیار وي او پښتو چې یو متل دا وایي چې غریب خو خدای کړی بے غرضه چا کړی خو شکر دی الحمدللہ موږ نه غریبان یو نه بے غرضه یو او ملګری په موږ ډیر ګران دا دي تاسو کې پر اسپیشل دي تاسو مینه محبت پر موږ دا چینل غوښو دا انجم پروډکشن والا ان شاء الله دا چینل نه بتا تاسو رنگ رنگ پروګرامونه ګورئ وسیم آر جی وسیم مشرا ولاړ دا زبیر انجم ہوں آر جی مشرا ولاړ دا خو زبیر تمور آر جی دکان ہو جی زبیر انجم ہوتا ہوئی آپ زبیر انجم مزید عظیم پیلے دیجے دا دیجے مشرا آر جی فرمان وزیر دا آپ مشرا پدک چینل چکار کئی انشاءاللہ نور ملگری بھائی مشرا قدرت اللہ بھائی انشاءاللہ انجم آغا غدا آر جی قدرت اللہ آر جی دیجے دیجے نو تا خلی آر جی سیدہ مشرا اقبال مروت بھائی یہ مجھے وقتنا ہے آکے فتلہ گل بھائی انشاءاللہ اختہ مجھے سپیشل سلام ہوئی دکھا چیدیر مدے بعد دو مجھے ملاقات رہا ہوسے میرا درو مدے دک چینل پا والے سرا صد اللہ مروت نا پتہ کہو چی تت سو ہے چی دا خلق پا خوشی مجھے کنے بھائی خوش دا جزا فون پر خبر اوری کا مسافر دے کا بوطن دے دو دولو تا مجھے تا طرف نا سلام دا او ملگرہ خو ملگرہ ہی دیکھو مدہ دکا چې ملګری متعلق یو غزل دا ته یو ملګری ورور نشي وټي ما سره بد مکوا شکوا ملګری دې يم تل احترام د مین زړکوا ملګری دې يم شا پشا ډیر خلک ژغی دی بادشاہانو پتی جانان اصل کوا رات لکوا ملګری دې يم یو ور معیار ته ته ویل اوس نه بدلېږم ګور باور زما په خوله کوا ملګری دې يم پرون خبرې تیر شوې د پرون سره دی ډیره خطره ده بل تا نه کوا ملګری دې يم تر سوچ دا حسن لري مان لیکلی واخلا خړې مزې په ژوندانه کوا ملګری دې يم خیر د مثال کا سا دلا مروت تن ور کوي ورته پروغ نظر کا تا کوا ملګری دې يم نو دا موږ ټول ملګرو په اړه ملګری ملګری کنه او ان شاء الله دا موږ واړه پیر خان موږ په دغه هغه ته شرکت کوو او ځکه چې دا نن سبا ټول کوم مسافر دي کا کلی جو غن خلک ټینشن دا موږ د ټینشن ډاکټرانو نن سبا موږ خدای ته د بیماری نه اوسه تا مخکې به سرمایدار نه ولیو او ته غریبان ولې د بیماری خلک دومره ټینشن دي دومره ډبل دي او سړی په سیمان اړه کولی په موټر سایکل پرې ده اوسه په فلو سره پرې ده دا مو تل ورو چای وسه ورو چای وسه مې زه وته دغه لوي ته ګورم موږ سره دومره ټیم ته موټر سایکل ته وځي دا وایي چې چای وسه یو موټر سایکل ټیم وو ته خطرې وې دومره پتراف کې خلک سره دې نه پاره پوره ته مدا ما خپل جوړ کړل ان شاء الله موږ دا یقین دا چې دا چینل با شکامیابی اجي تور مول ملګری دوه دا موږ ان شاء الله خوشخبری پیغام ورکړو چې ان شاء الله 2019 کال بتاو چې پرد خوشحالی کالی مختص تری دی روان دا یوګه تبه موږ لایو پروګرام وکړو موږ خپل ان شاء الله دا انجم پروډکشن چې کوم چینل دا مول دینه به بیا قسم قسم پروګرام نه وجره پروګرام بګوشي مزایا پروګرام بګوشي معلومات پروګرام بګوشي قسم قسم تاسو مشته خطر لرای سو میسجنر کوای سو جوابات پتہ نہ کوائے سو ہر قسم معلومات بھائی دیجیے وہ مسر ڈاکٹران خناسی انجنیران بھائی اول سیران بھائی شرفی سران بھائی دے علاقے چ سمر شعبے سرا تعلق دریا بغون مسرئی چاہتے دی کم نمونہ معلوماتی بلکہ مسر بدے خاص کر دے زراعت والا ڈاکٹران ہی افسران بھائی سرا اغبر ولو جگہ چ خلق تا دیر مسئلہ پد گئی علاقے چ اور اسپیشل زدار تلم ابل ورز سد اللہ مروت زوں کم تتلیو خان خیل تتلیو نو حل تو زنور تو ڈیر زیات مسئلے ہوئے نمودا کوشش تھا چې دغه خلکو ته سپیشل دي زنورو ډاکټران خراولو چې دوی ته معلومات ورکړي او غریب علاقہ دا ان شاء الله موږ به کوشش کوو چې تاسو په معیار پورا واچو او تاسو به دا کوشش وکړئ چې موږ چینل تاسو لایک او خوښ کو
او چور جات مشترک کسانی مجبه په دې باندې فخر کو ادا جنل ما مخنور گئی نو کاخری چې موږ سره راتګ دی کې مزرات غوړو اخر چې بیا تاسو وو جدا دي تاسو خوشی پر موږ چور ارجی گاندی دا چنل موږ کړی انجم پروجکشن ول ان شاء الله دینه به قسم قسم پروګرامونه به قاعده سپیشل لکه سرنګ بچ مو ایف ایم ایډیټ د کول دا چې بدل ته پروګرامونه نو مزرات غوړو کسه غلطی خطا لګی کې مزرات غوړو او اخری چې تاسو ته سلام کو موډل پیج دغه لایک او شیر دی ا بالکل چې چوکه ګوري نو لایک ول په چارج خو تاسو دا سین چې خدمتگار مې په هر مې فل چین سره نو لایق کو بلکې شیر کو بل چې ته شیر کو چې پته ولګیږي کا بارم لګیږي کدل ته علاقې چې دی دا یو ریکوست مو دتنه چې موږ دې پر دا وکړو نو په خیر چې دوا غوړو سلام کو السلام علیکم پاکستان پاینده آباد پاکستان زندہ باد.